السلام علیکم ډیر جاتو محترمو بونیر کې ما په مولا باندې کې بالکل د غره سر دی چار چا پیر به تاسو ته ښکاریږي ډیری واوري په یو داسې کور کې ناس یم چې یو وړه غونته کمره د توره تیاره ده هغې کې پخلی هم کېږي پخلی څه کېږي خو صرف اوبه کله کله تودېږي پنځه شپږ کسان پکې ژوند کوي او داسې ښکلي ښکلي کاکیان دي پلار یې وفات شوی دی تپوس مې وکړو نو خوری وي چې پنځلس ورځې وشوې چې د غنمو ډوډۍ مو نه ده خوړلې دا ویډیو تاسو وکتہ ډیر ویډیو ډیر مزیدار دا مخکې به انشاءالله ګورو خو دې لږ شاندې کلپ مې تاسو ته وکتہ چې یاره دې ماشومان ته تاسو ګوره چې دوه ماشومان دي او پلار چې ګم دی یوه بادشوی دی او یتیمانان دي نو ډیره زیاته عجیبه ویډیو ده دا ویډیو ګوره انشاءالله به مخکې خبرې کوو السلام علیکم ډیرو جاتو محترمو بونیر کې ما په مولا باندې کې بالکل د غره سر دی چار چا پیر به تاسو ته ښکاریږي ډیری واوري په یو داسې کور کې ناس یم چې یو وړه غونته کمره د توره تیاره ده هغې کې پخلی هم کېږي پخلی څه کېږي خو صرف اوبه کله کله تودېږي پنځه شپږ کسان پکې ژوند کوي او داسې ښکلي ښکلي کاکیان دي پلار یې وفات شوی دی تپوس مې وکړو نو خوری وي چې پنځلس ورځې وشوې چې د غنمو ډوډۍ مو نه ده خوړلې او څلور کاله د دې وړو د پلار د مرګ وشوی مونږ چېرته د وړو بوجۍ کور ته نه ده راوړې مې څه کوئ اکثر په زکات کې خلک یا د یو وخت چېرته لږ ډېر جوار راکړي دلته خو جوار کېږي غنم خو په مونږ باندې زکات هم نه کېږي چې وایو د جوارو زکات ټول عمر ورکوو دې کاکایې نه تپوس کوم ځوا ستا د غنمو ډوډۍ خوښی که د جوارو د غنمو ډوډۍ دې خوښی که د جوارو غنمو د غنمو څونه وخت وشو تا نه ده خوړلې ډوډۍ دیارلس ورځې وشوې ښه نو دا خورئ ځوا نوره ډوډۍ شته کور کې وسو بس دقه ده دواړه به تې لږه لږه وخورو ټیک ده صحیح ده دې کې ته کم آلې دې کې کمه ډوډۍ آلې دیخوا وګوره دا ډېر اخلې ښځه دا واله ها ځوا دې نه واله ځانه شابه او دې سره به بیا خورو څه ها دې سره به څه خورو بیا نیمګړې کور کې وس نشته ها نه مو پخ کړې نیمګړې مې پخ کړې ځوا راځي څه خوړې کېږي ها ما خو ولنې نو نه په مرای کې خطا څو نه وخت نه جوړ ورو راځي دا چې بل ځل راځه ما کنه ځبې تاسو لا کنه مولا راوړم یو دوه بوجي ها دا ویډیو تاسو کته دا چې کوم دی بونیر کې دا واقعیا چې کوم دی شوی دا بونیر کې چې کوم دی دا کمینکر چې کوم دی دا موجود دی دا اوسو یو ویلفیر دی ما یې نوم یېشو خو ډېر زبردست کار کې خاص کر تاسو کتلی نو تیر شنګله سوات او بټخیل او دې علاقه کې چې کوم دی ګرځي د غریبانان خلک ګوري یتیمانان ګوري ډېر ښکلی کار کوي خبره زما دلته دا وه تاسو به کتلي دې ماشومې ته چې څلور کاله د دوی مور وایي چې موږ وشو چې موږ غوښه نه ده خوړلې دې ماشوم ته ته وګوره نو دا چې کوم دی او دې ماشوم ته وګوره بل اوسېږي دوی کوم ځای کې او د دوی د غربت ته ستا خیال دی چې لکه دوی وایي چې یاره کم از کم زموږ درې څلور میاشتې وشو چې موږ د غنمو روټۍ نه ده خوړلې او چې کوم هغه خورونه هغه څوک زکات راکوي دلته زما خبره د یاد دی ویډیو مقصد دا دی چې تاسو ته پته راځي چې لکه دنیا کې څه کېږي ما چې څنګه دینه مخکې تاسو ته ووایي چې مخکې ما به سوشل میډیا دا خبر نه دي کړی خو نن ځکه کوم چې تاسو به کتلي چې موږ ټول روان یو د ډمانو په حاشیه او دې سیرته د هغې دپاره چې کوم دی موږ سره لکونه شته کروډونه شته هو که چېرته یو یتیم یو غریب یو د هغې نو هغې دپاره چې کوم دی موږ سره یو پنځه یا لس روپۍ نه شته چې یاره موږ د غریب په لاس یا د یتیم په سر باندې لاس کېدو هغوی چې کوم دی الله تعالی مخکې کړي او هغوی چې کوم دی خپل ژوند تیر کړي نور هېڅ خبره نشته او خپل ژوند په سکون کې تیر کړي لکه دومره غربت دې ویډیو تاسو کتی شئ لکه دومره غربت دی پاکستان کې او دې شي سړی ګورو سړی څونه خبر شي لکه دې ماشومې ژوند بځئ یا د دې ماشوم ژوند بځئ چې دا وخت نه یادین دوی به مخکې څه لاړ شي د دوی هغه وړوکوالی کوم چې دغه خبره په دولو به ټایم دی هغه چې کوم دی په دونه غربت او دونه هر څه کې تیر شي نو دوی به مخکې ژوند څنګه تیر کړي یا د دوی د مخکې ژوند ما چې کوم اثرات پر راځي هغه بځئ خبره دا نه ده خبره دا ده چې یاره کوم خلک چې صاحب حیثیت دي چې الله تعالی دولت ورکړی هغه نن سبا دومره کنجوسان دي چې خپلو بچو دپاره هغوی سره کروډونه لکونه شته خو د پردي بچي دپاره زکات او پردي د بچي دپاره چې کوم دی داسې نشته چې په سر وایي لاس کېږي
هغه چې کوم دی مخکې کې او دغه کې څنګه چې مخکې ما تاسو ته ویلو چې دنیا کې نن سبا څه کېږي تاسو به کتلي ما تاسو ته مخکې ویلا کې هم ویلو چې ټیلر سویفت یو اداکار ده او د هغې چې کوم دی یو ټیکټ د هغې په $10,00,000 باندې خرڅېږي او هغه چې کوم دی لکه $10,00,000 له ورکړه چې 2 کروڑ روپۍ پاکستانی راځي. بله خبره که دلته پاکستان میډیا وګورئ یا چې کوم دی ته دا سوشل اپلیکیشن وګورئ په ټولو باندې ډانسونه او پهاشي او په هغې باندې چې کوم دی نن سبا خلک هغه خوښي هغه ګوري او هغې باوجود هغه څونه پیسې ګټي. خو نن زه د یو غریب دپاره آواز اوچتوم یا په سوشل میډیا باندې دغه کوم نه دا نه څوک ګوري نه چې کوم دی څوک خوښي او وایي چې یاره بیا به څه غواړي. خبره دا نه ده, خبره دلته دا ده چې تاسو غریبانانو مدد کوي, تاسو ته بار بار وایم خاص کر چې کوم یتیمانان چې د دوی ډېر زیات مدد کوي الله تعالی چې کوم دی داسې خلک خوښي څوک چې نورو مدد کوي. نو دې ماشومې دا کہانی تاسو خپله وکتل لکه دې ته چې سړی ګوري دا وړومبې سړی کتی نه سړی څومره خفه شي. زما دې ویډیو دا مقصد دی, ما مخکې هم تاسو ته ویلو کې ویلي چې کوم خلک چې کوم دی کمزوري هغوی سره مدد کوي خاص کر یتیمانانو خیال ساتي او چې چا څه وس کېږي هغه خپل مدد کوي. دا ویډیو ما خپل ځانې دې وجې شیر کړه چې یاره ستاسو خوښه چې چا څه دغه کېږي مدد ورسره وکړي. او بله خبره ده ګیر چاپېره ستاسو کوم داسې غریبان خلک هغوی سره مدد کوي. په کمنټ کې د خپل رایې اظهار ضرور وکړئ او که ویډیو خوښه نو ملګرو سره ضرور شیر کړئ چې نورو خلک ورسره مدد وکړي, که استاد څونه کېږي تاسو سره شیر کولی شئ چې نور خلک یې مدد وکړي. مهرباني.